بجلی گر مولانا صاحب با داگه دا تقریر دو عنوانات زه حقیقت ویم که څوک دا وایي چې تا رد وکړو لاړ شي بینات واورې رد شتي ګورې په شریعت کې زمونږ په دین کې دا شتي چې غلطي ته به غلطه وایو اگر که مولای وکړي زه په خپله په دې نه شم په دې ځکه زما غلطي چې چا ته ثابته شوه ښه په جهر سره ورته غلطي وایه ښه په جهر سره ورته وایه زه په دې نه خفه کېږم غلطي ته بوري غلط نه وایي شپی ته بشپنه وایي رڼا ته به رڼا نه وایي که نه هر څه الټکو الټه کولی خو نه شو نو بجلیګر مولانا صاحب دوه موضوعګانې ګټي یو د زنانو موضوع بے پردگی او دا او دوی حکومتونو بسی کنزلی نو زنانو تی چکم نصیحتونو اغم بیا کور کی دوری دو ندی نو کئی چاہتا زنانو تی خوچی نصیحت کے خوچی زنانے ہوا اوری کے نا نو چی زنانو تی دیسی نصیحتو کی چی کور کی کیسر دلگوالو نئی نو نصیحت چاہتا شو باز دسی نشری کی ہوئی دی بجلی گر مولانا صاحب مزاحیہ بیان مزاحیہ بیان دین بیان ہو لیکو لی مزاحی مزاق ابو رضی نشر کڑے ہوئی دی مولانا بجلی گر صاحب ترسکن بیان دا خلق ہوئی تی نانا ہوئی مندی بیان سیشے وی دیو بچا پرینا نو بچای نو ته کنزلی په منبر باندې دا د سلفی منهج خلاف دی دا خبره ده کی هغه مولای خو خبره یو مولای چې ته منبر باندې تر لګره ما ته کړه په منبر باندې چې دې د جمعې په ورځ او کمې کنزلی چې کوي او کم به غیرت وې د لګای ما یو پیر پروګرام کتو ده اردو والا علماء ناغیو علم پاکی حدیث بینو صحیح حدیث انشو سو پیرے بین کردے باقا حدیث کی داری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی زمان ایری گی لکسن چیتا سونا ایری گی مخامو خود دری مولیان نا سو بریلیان استغفر اللہ تسوی مولانا صلی اللہ علیہ وسلم تسوی یا گوی حدیث کی دی چی انسا کما تنسو چی کمان حدیث ہیری کسی نیتا سو تو بیا ہوئے ہوئے یا غم سے غریب سے یہ ردو کے انتے کیوں یو پا غم رب رب پیرا ہوئے بیا گھٹا کہنے ہوئے تد پیغمبر بارے کی وچی زمان ہیری لیکن حدیث کی دی آگا پیغمبر ہوئی آگا پیغمبر پا پل ہوئی زمان ہیری کسی نیتا سو نیتا دیکھ اسے دی نو بیا غ مولا غریب جو غلی شو ناغوی چې اوس را باندې د ګستاخ رسول ټاپه بولګي سبب مظاهره وشي بلوز به مسوک مړي خدا تحقیق نشتی دا ته اوس نشتی چې دا خبره ګستاخی ده کنه و دې ځکه دی په خپل دي صحابي وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه شو لا وفات شو مړ شو او خبره د قشان وا دا کم چی وی زمون مذہب جدا دے و دوی جدا دے و چی کل ایمان پا تراؤو دری گی دلتا بس بسی وہ با تختی اسم رو لوی اجر نمحروم شو منگے وی پا دغکی کهو پا کم زکی دیرے کی ہے بازو بکی چیز سے غٹ دیرے آگے لئے یو قاری راوستے ازمون دا ملکونو آگا خڑاوی جوڑی دلتا جمعات کلا سلور رکاتا نیشی زوانان دا شلو نووتی بے بکی چیز کی لئے چی توری شی تو توی لگا مرتا سوا ترک آتا کو نو تا دی شلو سرسی چلی مگلا سلورم نلے ختم کرد تب شلو کی دی ختم کردی دی بیا اس غیبتونو تاو گف شب تناسی او دا دی فضیلت نمحروم شوی خکولے دائی ابو حسان دے والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مشكاة المصابيح دي الشرح بسلسلة كي دا مبارك درسنا
او پاگی کی منگ دا منزه مسائل شروع کریو دا منزه پا مسائلو کی اکثر مسائل بین شیو او پا آخرنی درس کی منگ مسئلہ دا قنوتو ذکر کریو یو آگا قنوت چی آگا پا ویتر کی گی دعای قنوت دا ویتر او دویم قنوت نازلہ چی کل مسلمانانو بانی سے سخت رشی او پا آگا ٹیم کیم یو قنوت کی گی نو دا ایدوانو قنوتو مسائل آگا پا تیرشیوی درس کی بینشیو بیا منگا باب شروع کریو باب قیام شهر رمضان رمضان پا میش کی قیام کول یعنی مسئلہ دا تراو پروجے کے نو داگی مسئلی منگا بین کریوی نچوڑ خلاصہ دا مسئلو دیری مسئلی وی چی داگی عادب یا ناممکن دا خو حدیثون منگ نو بین کری دا دی باب کی چی کم حدیثون را اوڑی دا آغا پاتیو نور مسئلہ بین شیو چی دی منز حکم سدے کور کی غور دے که جمعات کی غور دے او سو رکات سنت دی سو رکات جائز دی بکم طریقہ کول پکار دی دا مسئلی منگ بین کری انہیں انشاءاللہ دے باب کی چکم حدیثون دی اغاو بینو او بیا پا دی پسی دا صلاة الدوحا مسائل دی دا دوحا دا منزا یا دا چاش دا منزا نکو وخونو باز مسائل بداغی بینو باب قیام شهر رمضان دا رمضان پا میش که دا قیام مسائل منگوی چکل قیام ویلشی نو دیکی تراوی تا جود دشپی مشتور پا کی دن نرائی لکه باز خلق دا اعتراض کئی منگ تیرشیو درس کی او حدیث ہوئی چی دا عائشہ رضی اللہ عنہ نا تپوسو شو دا سب بارکی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا شپی دا منزب بارکی پروجے کی سوال دی سے ہوگا نا پروجے کی ناغیو لسا جواب برکو وی روجا و غیر روجا رمضان و غیر رمضان کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دعوا چی دا شپی منز با یول اس رکاتا کو نو باز دلتا داوی وی دا خوی دا شپی منز ویلے تاجود تراوی خوی ندیوی باز دلتا داوی چی دا خوی دا شپی منز ویلے تراوی خوی ندیوی لیوی نو جواب دادے چی دا تراوی ویلے سٹن کی مازیگر که ما خام کی و شپی منزوتا ہوئی کن بل اغیر پا جواب که دوی چی دا پیغمبر مکمل منز دا شپی داری کبیل پرس تراوی جدا منزوی نو بیا بے ویلے وی کن اغیر اگر سوال شوی اغیر بے ویلے وی چی تراوی بے جدا دوم رکات کولی او بیا چی با کور تراغی بیا بے یول اس رکات نور کول دیسی بے واضح کرده ناغی خود دوی وی رمضان او غیر رمضان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا شپی موز یو لس رکات ہے نو دا چی چا دا فرق راویست دا جی تراوی جدا دی او قیام جدا دی دا اصل کی دی خپلی مسئلی دا ثابت ہوئی دا پارا زکر کتوی چی قیام مالی ورد سے شاکی دی زکر کتوی چی قیام تاجود تراوی دا یو شیره نبی خود عائشه رضی اللہ عنہ دا حدیث نا مسئلہ ثابت شو چی آقا با یو لس رکات کور دا تراویم دی ورسی دی نو دا دی مسئلی نا دا بچکی دو دا پارے پاکی فرق پیدا کو ننا جی تراوی جدا موز دے و قیام جدا دے و تاجود جدا دے سی شی جدا دے قیام شهر رمضان در رمضان پا میش که دا شپی ودریده قیام ودریده تو ودریده دا منزه دا پارا نولی پا تراو که ولال نی کنیسی تا سوی ولال تاجودو کیم ولال شپی و منزه کیم ولال در طول یو منشو طول سشو
یو من شو تراوی خود بیا پا دی ویلی شو پا دی سر مشهور شو چی اگوی پا منز که دمک کوالا نا مسلمان بیان کرده و الفصل اول که اولنه حدیث را وره ده عن زید بن ثابت رضی اللہ عن زید بن ثابت وی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اتخذ حجرة فی المسجد من حصیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جمعات کی زن لده چٹائی نئے و کوٹا جوڑا کرے و پایی کی بیمونس کو اصل کی گور داری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تر روان حدیث کی برایشی ترغیب بے ورکو چی پا رمضان کی دشپی مونس کوئی پا دیلی لوی اجر ملائی خود جمع بے نکوالا جمع بے نکو سب ترغیب بے ورکو نو دا صحابہ کرام براتلوی جمعات تا سوک بزان لولارو سوک بزان لولارو مونس بے کو سوک بولارو شاتو پسی دری کسان ولارو مونس بے کو پا دی طریقہ بندی با جمعات کی مونس روان یو شپا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی دوم تا پوسیو گو باوی خکار دے چی دوی مونز لدل ترسی خود جمع نکوالا دا شپی دا منزد ترغیب بے ورکو پا رمضان کی خو هر سڑی بزان لکو چاو پا کور کی کو چا جمعات کی کو بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زان لپا دی جمعات کی دنی و کوٹا جوڑا کلا دا چھٹائی نا پایی که به موز که فصلا فیها لیالی یو سو شپی علت موزو که حتی اجتمع علیه ناس دا خلق راجم شو پاقا بسی بشا تا موز که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بزن لقیرت که وگر و دیچ وارو دی جره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موز که راشا من طول ولادی سوگزان لموز که سوگزان لکه خوده پیغمبر بسی بشا تا ودری دیر شی خلق راجم شو او تقریبا دریش پی روان حدیثون کی تفصیل لازی دریش پی دیسی کڑی اولش پا بانی منزو کو سبال خلق خڑیر شی حال تا چی خلق لڑو خلقو لے خبر ورکوی منکو پیغمبر بسی جمع وکر اکم چی کورونو کیو اغم رامات شو پا دریمش پا باندی وی دومر رالو عائشہ رضی اللہ عنہ وی چی یعنی جمعات کی زینو دومر خلق را جمع شی وثم فقدوا صوته ليله بیا وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم आवाज وانه ورید یوشپا وظنوا انه قد نام وی د ګمانو کې چیرې ودو پاتې شوی فجعل بعضهم يتنحنح ليخرج اليهم نو بازو پکې ټوخی شروع کړ ټوخی دې د پاره کو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ووري نو روزی و منزلا دیگه گروه ده صحابه کرام و عدب سمر عدبی کو چاکی ده جرعت نو چی تلوی وری و تکولی را پاسا روزا نا توخی بی کو نو بیا ده پیغمبر ده وارسان و سر بم دقشان معامله که بیا ده علماء و سر بازرائشی ورو تا پا کمر بندی ہوئی مولای سب تراؤزی او مسئلہ داوی دا دا جاہلان و خلقو دا گا عدبی نیز دکڑے چی دا علم صلی بسن خبر آگی نو علم صلی دا خبری دا منگا مسئلہ بین کڑی دا زی پزی علم صلی دی اوچت انسان سر دیندار سر دا خبری یو طریقی او سگر یو توخیو کو تنگوی نا بلا دینا دا مسلم ثابت شو چی چا تا اشارت با توخی سر ورکولیش لکه دا چا توجو یو طرف تراله توخیو توک اپرانجی نا دیر دا مسئلہ ثابت شو چلے چا توجہ تیو خبری ترڑاولی شی پا ٹوخی کولو سر ٹوخیو کی جاگا توجہ دی طرف تشی فقالا بلوس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رووتو وی یا خود اگر ٹیم بانی رووتو اوی رویت کرے چی سار منزن بعدی ہوتو وی رونوت صحابہ کرامو انتظارو مکو بازو بکی ٹوخی مکو
خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منزل راونوت سحر موزی چوکو بیوت داوی منزل بعد ما زال بکم الذي رأيت من صنيعكم حتى خشيت أن يكتب عليكم يروت كده زي جديد سوتوي جدا كار بما بطنه وده كم جتا سوكا وما تخبط وده شطول لا جمشي ساسو عبتو خيمي موريد خدنا راوتا ده دي دلاسة جدا موز بتاسو من ده فرز نشي ولو كتب عليكم ما قمتم به او كدباني پرشينو بيابي پورا پورا دانا كي كدلتا سوك دا سوالو كي چي منزون اخو پينزب پرست شپاقم پاكي سنگ رازي پیغمبر ولی ويردنو او جواب داري چي نبوت اغا دروازه خود وحي دروازه خود لکولاو دا كي او سبت لئك بلده چي پينزب منزون اخو روزانه دي دلتا پیغمبر ویردو چینی رمضان کی با دا موز واجب شی دا با رمضان سر وطر لیشی چی بایی دا رمضان کی با تراوی عرش پا لازم کوئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنگ چی سورت توبہ کی اللہ دا صفت دا غزکر کردے بالمؤمنین رعوف الرحیم پا مؤمنانو باندی دیر شفقت کون کے ہو نو دا غز شفقتو چرا دا موز پا دوی باندی لازیم نشی زکر که لازیم شی بے کولی نشی نو سب دریش پی تراوی اکڑی دا جمعی سارا دیسی منو دریش پی تراوی اکڑی بس تراوی خواه کڑی خو دریش پی سنگ اکڑی جمعی سارا او بے پری خواه دی دل تر دی مسئلی بنیاد ثابت شو دا مسئلی بنیاد سا شو ثابت شو کہ اس لئے وز دا ہوئی چیرہ بس پا دی جمعات کیا رشپا تراوی نکو لکھو ری وی دی سنہ اللہ لازم کی سم خیال دی ہاں ولی غلط دا خواہ وحی بند شوید آگا یہ را ختم شوید کم چیرہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سروا آگا یہ را ختم شوا مدہ کار ثابت شو ثابت شو پا جمعات کی تراوی کوئی اگر که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دریش پی کرے خود کار اگر بنیاد ثابت شو بلوس اگر یہ را ختم شو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے فصلو ایوہ الناس فی بیوتکم اے خلقو دا منز پخپل کور کی کوئی فَإِنَّ أَفْضَلَ صَلَاةِ الْمَرْءِ فِي بَيْتِهِ إِلَّا الصَّلَاةِ الْمَكْتُوبَةِ دا انسان غور منسی دے اگر بکم زکی دے پا کور کی دے سوائے دا فرضی منزنا چی دا دا نارینہ دا پار جمعات کی واجب دے لازم دے دا حدیث پر صحیح بخاری سے مسلم کی ہاں دا زنانہ دا پار اس ہر منس کور کے غور ہے زنانہ دا پار نفلی او فرضی دوانا منزو نا کم زکی غور ہے دی کور کی نارینہ دا پار نفلی منس کور کے غور ہے سوائے دا فرضی نہ دا جو اس دقا حدیث دقا ٹوٹا سڑے یاد کی چھے فَإِنَّ أَفْضَلَ صَلَاةِ الْمَرْءِ فِي بَيْتِ بعض دلی قرآن و حدیث نا آگا سیئے دی چھے دوی بکار رواد لیکن منگ چھے کلے دی عوامو تدوائیو چھے تاسو دی دنیا لدیر زور ورکڑے نظر ہوئی ولی حدیث کی نردی چھے حلال رزق گٹرم جہاد دی بدقی یو جہاد یاد کرے سید حلال رزق گٹل جہاد دے عبادت دے بچو دا پارا خو مطلب خدا نرے جی ٹول دین شاہ تا گزار کرو دقی یو حدیث تیرا ٹنگ کرے نوری مسلیم شتی کرے دین خو نوروم دے کنا صرف دا مزدوری دا پارا دی روایت پیدا کرے نو باز دی قرآن و حدیث من اخپل کاری روان کرے چی جلی کرے اکاری پر روان کرے نجوز دا ٹوٹے دیا دے کڑی چو ورموز دو انسان بکور کی دے بس مخی بسی خبر نکی او کور کی منزد کاروے لے نو نارینہ دا پارا کور کی منز ور دے سوائے دا پرزی منزنا چی دا پا جماعت کی کول لازم دی اللہ دا چی شریعو زری چی لاغی مخی تذکرہ شویدہ دا غیر بعد حدیث تے وعن ابی حریرہ رضی اللہ عنہ ابی حریرہ رضی اللہ عنہ وی
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرغب في قيام رمضان. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بہت دیر ترغیب ورکو چی در رمضان پا دی میشتو کی تاجود کوئی من غیر ان یأمرهم فیه بعزیمہ. ہاں خو لازم کلے پی نو، یعنی دا امر تاکیدی نو کرے. صحابہ کرام تبیوی وی دا منز کوئی دش پی، خو دیسی امر وطا نو کرے چی دا منز دے لازم دے، لازم کرے بناو. او دا بیوی من قام رمضان ایمانا واحتسابا، چاچی در رمضان پا میاش کی دشپی منزون اکڑو دو شرط پکی دیر اہم، ایمانا واحتسابا، ایمان دلاسا او دا ثواب گٹلو پا نیت باندی. عادت با دینا جوڑے لکا باز خلق تراوی پا روجہ کی پا دیکی چی شرمیگی وی بے براتوی چی کور کی ناس تے سڑے دا کور کی پروت تے، اگر کدل بیام سن سکھا دے شرمیگی باز واغ دی چی پر از منزوم نکے پراتی تھی نا. تا چی کلا منز کے دش پی ایمانا واحتسابا، دا با ایمان دا جذبی در اسکے حدید پارا با ایمان دیرے او دیس را ایمان دیری گی. دویم دا اللہ نبا دا اجر امید ساتھی اگوری کہہ لکا چا اللہ را اجر راکی. غفر له ما تقدم من ذنبه، اللہ برا دا ترشیوی گناونا اگر با معاف کی. دا فائدہ دا ساتھی چی کم حدیث کی دیسی ریش چی اللہ بولا تیرشیوی اور راتلون کی گناہ انہو بخی عام مطلق ناغذ سندن کم زور ہے، یا بدگا ٹوٹا کم زوری چی وما تأخر او کم گناہ انہو چی بدگا رست کئی تیرشیوی اور راتلون کی خطا گانی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا معاف دی. ہر چی حدیثو کی ہاں دیسی راتلیشی لکہ زمانہ مقیدش سنگا کال لکا روجہ رسیش دا عرفات کال تیر شوے کال راتلون کے کالی ہوئی راتلون کے سیدہ خوکوش دیسے ہوئی چی راتلون کی گناہ رب اللہ طولو بخی نا. ہاں باز روحتوں نے گراغلی یہ سنت کمزوری یہ دکا ٹوٹا پکی زیادت شویدہ کمزوری حدیث میں صحیح نور خدا کا ٹوٹا پا کے بازو کی زیادہ شوید ہے. فتوفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والامر علی ذالک، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو دنیا نلال و خبرم دقشان وا. گروہی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو باز پدی خبر باندیر سرشی اوشنی شویتا ہوئی جی پیغمبر دا وفات تکے پا اصل کی دا خدا عربی دے گی پختو کسے ہوئی دیتا مرشو نکہ اس طرح جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرشو نو زمان پا دی ملک کی دا جذباتیان دیر دی منگ تا نقصان سیشی ورسو در تا ہم نقطہ بیان کم چی منگ پا دین مینو دین پیجنونو او جذباتیانیو خیالم دے دی خبری دکن و زمان پختانا والا پا دین خمین دی پا دین پیجنی سی نا لگ پکی صحیح دین پیچھے درین بیا جذبات گرمی خبری خواہی دی آگا مولای خواہ خبر ہو جی وہ مولا چی تب ممبر بانی تارا لے گرے وہ ماتا کرنا پا ممبر باندی چی دے دے جمعی پورز او کمی کنزلی چی کئی او کم بے غیرتو اے دلگان اے لگا دوز دیو علیم سرا دوز دیو علیم سرا ندی مناسب خیر خوبی باز پختانے دوی چی دا مولا سدے نر مولا دے
کم مولا دا خلینا چی پشم روانی چی طول کافران دی طول او یو یا لالویی یا مرتد دے دا مرتد بچے دے ماشاءاللہ یو حق سنگ واضح ہے کو یویم پا اسلام کی پرین اخو یا کم بچا چی یا کم معلم چی با بچائنو پسی لگیئی دا خوی دا زر سر دے لکو سیو سڑے راو لگی دو دا سعودی عرب بچایا دا پاکستان وزیر اعظم دا افغانستان مشر او دا امارات او دا دو لکوی نرمولا ہے تو بور و دینا خبر نہیں چی دا کار دا غیر شرعی کار دا پا منبرونو بندی بچائن پا دی طریقی سر یادول او خلق داغوی خلاف رو چطول او امن خراب پول او غوغا جوڑول داغو دا سلف صالحین و منحج نده آئیو باچا تا نصیحت که دا نصیحت طریقیش دی خدای طریقه دا چی تا پی منبر و تا کنزلی که نا بجلیگر مولانا سے با داغو دا تقریر دو عنواناتو زی حقیقت ویم کسوک داوی جی تا ردو کو لارشی بینات واری ردشتی گو رہے پا شریعت کی زمان پا دن کی داشتی چی غلطی تبا غلط وائیو اگر که مولایو کی زب اخپل پا دینا سم پا دیزی کر زمان غلطی چی چا تثابیت شوا خب پا جہر سروتا غلطی وائی خب پا جہر سروتا وائی زب دینا خب پا کی غلطی تبا بولی غلط نوائیو شپیتا با شپا نوائیو رانا تبا رانا نوائیو کنا ہر سو الٹکو الٹکو لے ہوئی نشو نو بجلیگر مولانا صاحب دو موضوع گانی گا گٹھی یو دا زنانو موضوع بے پردگی او دا او دویم حکومتو نو بسی کنزلی نو زنانو تی چکم نصیحتو نو اغم بیا کور کی دوری دو ندی نو کئی چاکا زنانو تی خوچی نصیحت کیا خوچی زنانے ووری کنا نو چی زنانو تا دیسی نصیحتو کی چی کور کی کیسر دا لگولو نئی نو نصیحت چاہتا شو باز دا سی نشری کیوئی دا بجلیگر مولانا سی مزاہیہ بیان مزاہیہ بیان دین بیانو لکول مزاہی سی مزاق ابل ازیو نشر کرد وی دا مولانا بجلیگر سی ترسکون بیان نا خلقوی تیر نا ناوی مندی بے چیشے وی دیو باچا پرے نا نو باچایا نو تا کنزلی پا ممبر مانی دا دا سلفی منحج خلاف دی دا خبریا دا کی خوا دا منگ پا دی نکو چی حکومتو نا منگ لپیسی راکے دا منگ پا دی کو چی منگ دا قرآن و حدیث نا مجبوری ہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام توی ویرا روان وقت کی با دیر ظلمون پتا سو باندی کی گی ستا سو حق بخلق خوری باز صحابہ کرام را پاس یا رسول اللہ صبر کوئی صبر بکوئی ایووی دا کم وقت پوری یا رسول اللہ وی حوز کوسر پوری چی ماس رال تمیلاوشی ستا سو حق بخوری تا سو بوئی تا کہی یوزی کی دانی دیوی چی یوزی پا ممبرونو تا کنزلی کوئی ہم دنو چی نصیحت نشتی نصیحت شتی بچائنو تا خدا غی بیا خفلی طریقی دی او نیچی پا ممبر بانی کنزلی کوا خبر میں کم زین رو آرست ہاں جذبات پختن قوم کسی دی جذبات دی اس کتا تقریر کی ہوئی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل وفات شو مر شو دنیا نلڑا سی چی مر شو مجھے کسی تھی بولی وفات شو کہ دنیا نگا دنیاوی جو نہیں ختم شو بس بروز بدبانی دا گستاخ رسول تاپو لے کی پا درے مورز بخلق روڈونو ترہو سی دا تحقیق نشتی چلی سڑی ویلی سڑی آیا پا دے کی گستاخی واکا نوا دا خبر ثابت داو کنا مائیو پیر پروگرام کتو دا اردو والا علماء ناغیو علم پاکی حدیث بینو صحیح حدیث
شو سو پیری بیان کرے نا باغ حدیث کی داری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ یری گی لکہ سنگ چیتا سو نا یری گی مخامو خوتی ادری مولیان نا سو بریلیان استغفر اللہ استغفر اللہ تسوی مولانا سب تو بیاوی تسوی یا گوی حدیث کی دی چی انسا کما تنسو جلد مانا دیس یری گی سنگ چیتا سو تو بیاوی آوی یا غم سے غریب سے یہ رندو کہ انتکو یو پاغم رپ رپ پیرا یو بے اگر ٹکینے وی تد پیغمبر بارے کی وچی زمانی ایری لیکن حدیث کی دی آگا پیغمبری ہوئی آگا پیغمبر پک پلوی زمانی ایری کسی چیتا سنی ایری دی کسی دی نبی آگا مولا غریب جو غلی شن آگوی چی اس ربانو دا گستاخ رسول ٹاپا بولگی سبب مظاہروشی بلد بمیسوک مڑکی خود دا تحقیق نشتی دا تبوس نشتی چی دا خبر گستاخی دا کنن و دیزی که دی پخپل دی صحابیوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا نسا شو لار وفات شو مر شو او خبر دقشانو دقشانو سمانا تراوی بخل کزان لار کورونو کی کولی یا جماعت کی خود جمعنو او لازم نوی ثم كان الامر على ذلك في خلافه ابي بكر رضي الله عنه ابو بكر الصديق رضي الله عنه بخلافه كم دقشان وصدرا من خلافه عمر على ذلك او دع عمر رضي الله عنه خلافه بدي ابتدائي حالات كم خبر دقشان و ابتدائي حالات سمرو نو سرت حديث شنو متعلق كي دي سي معلومي كي يو قال زکر چی دیار لسم حجری باندی دیار لسم کال دا حجرت پا دیار لسم کال اگر تا خلافت ملاو شویده چا تا عمر بن خطاب تا او پا سوار لسم کال دا حجرت اگر بیر تراو امر کرده امر مانا یعنی خلی کرا جمع کردی جماعت کی دا دگه وقت پوری پا جماعت کی با دیسی جمعی نکی دی چا با سوک بزان سوک بو کچا با جمع کولم یود بدری کسان و بسی ولارو بل بال تاسی ولارو دلتو بل ولارو او بدی دری قبال دیو او چا با کورنو کی کولی رواہو مسلم دا حدیث من مسلم روڑے بیسنگ خلق را جمع کرو دے بارا کم حدیث را روان دی وعن جابر رضی اللہ عن جابر رضی اللہ عن وی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا اذا قضا احدکم الصلاة فی مسجده تازو کی چکلے اسڑے پا جماعت کی خپل منس ختم کی فَلْيَجْعَلْ لِبَيْتِهِ نَصِيبًا مِّن صَلَاتِهِ نو دا خپل منزنے او برخ دی دا خپل کور دا پارم پری دی فَإِنَّ اللَّهَ جَاعِلٌ فِي بَيْتِهِ مِّن صَلَاتِهِ خَيْرًا دے چکلے پا کور کی منس کی نو اللہ بے پا کور کی خیر او برکت راولی دا حدیث امام مسلم راولی نو دیزینا مؤلف رحمه اللہ سا ثابت اول واری نو ثابت اول دا واری چی سری پا دیم اکتفانه دا پکار چی ما جماعت کی منزو کو خبر ختم شو نا بیازان لکم زگیو کا کور کی موک نو دا کور نمقبری نیدی جوڑا اول پکار حدیث کی رازی کور نمقبری ما جوڑا اول تلاوتونا و منزونا بکی کول پکاری اللہ پا کور کی پا آغا کور کی دیر خیر اللہ را چے او دیر برکت چی بائی کی منز کی نو زنانا خوب بکی بمخ منز کی و مسئلہ منگ دے سڑو بے نو اس دلت چی سڑو لے پکار دے جی رکھ پل منزی و برخ کم جی کیو گرزی پا کور کی اللہ بے پا کور کی برکت واچے بلکہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا سلف صالحین صحابہ کرام تابعین او دیسی چی دا غوی با پا کور کی یو مسلح و یو جانماز با پوخ پا یو زیباندی با پروتو معلوم زی با چلت پلانے منز کئی دا بزان لبا کور کی جوڑ کلے یو کوٹا کی بزان لزی خاص کرے چی سو کی تنگی نا ما شمانائی نا تنگی شور بکنی دا زی کی بزان لمنز کئی دا سی طریقہ دا غوی الفصل الثاني كي حديثتي عن أبي ذر رضي الله عنه أبو ذروي صمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر دي رمضان دي ميشتر وجيني وي فلم يقم بنا شيئا من الشهر حتى بقي سبع من دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر دي رمضان دي أولني سر نروجيني وي خيال كوي دي خبروت
خو یوش پم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگتے امامتی نے درا کڑے بطرا ہو کی زان لبا منزو نکی دو حتی بقی سبعون وش پی پاتی شو وش پی چی پاتی شو دا سوی مش پشوا دیرشتا ما فقام بنا نروت امامتی را کڑا حتی ذهب ثلث اللیل دریم ایسا دش پی منگل منزرا کو دریم ایسا فلما کانت السادسا شپک شپی پاتی شوی سویم شپا شو سدیر اشتما لم یقم بنا بی امامتی را نکڑا فلما کانت الخامسا کل جی پینزش شپی پاتی شوی سویم دا پینزشتما دا قام بنا بی منزو کو جمع سرا یعنی جمع راکڑا حتی ذهب شطر اللیل حتی ذهب شطر اللیل یعنی نیمش پا پوری را لمنز راکو داگر تیرشیوی نیمو گتکو فقلت یا رسول اللہ لو نفلتنا قیام هذه اللیل وی منگو تی یا رسول اللہ کدا منز دیلک خو گتکڑا فقال ندوج ان الرجل اذا صلى مع الامام حتى ينصرف وورخه وی پیغمبر وی چکلی وسړی د امام سره ولاړی مونږ کی د امام د مانزه د ختمېدو پوري او د امام د وتو پوري حسب له قيام ليله د دې شوله کې د ټول شپه مونږ کو نو تاسو خو نیمه شپه پوري ما سره ولاړ وی نو د دې شو چې څه شو ټول شپه مونږ کو دا کم چی وی زمان مذہب جدا دے و دوی جدا دے و چی کل ایمان پا تراؤو دری گی دلتا بس بسی وہ با تختی دا سمرو لویا جرن محروم شو منگے وی پا دغکی کھو پا کم زکی دیرے کی بازو بکی چی سے غٹ دیرے آگے لیو قاری راوستے ازمان دا ملکونو آگا خڑاوی جوڑی دلتا جمعات کلا سلور رکات نیشی زوانان دا شلو نووتی بے بکی چیس کی ناسی چی توری شی تو توی لکھا مرتا زوا ترک آتا کوئی نو تا دی شلو سرسی چلو کو منگل سلو رم نلے ختم کرد تب شلو کی دی ختم کردی دی بیا زغیبتونو تاو گب شب تناسی او دی فضیلت نمحروم شوی دی پوری مخبر ہو کرد چی او سڑے ودری گی او دا چا سر بیا اوزی امام سر دا طول شپتا جودو باز وہ تختی پدے دغکی پدے سکی ویترو کی گیر وہ لگے دوی ویترو طریقہ جدا نا حاکی او سڑوی زمان دا شپی را دا زی ویتر نکو دا امام سرہ ودرے گا چی امام سلام وگر زی تپاس بدرکاتو کا بیزان لے ویترو کی دا شپی کی دیش دیسی گریش کی دیش خود دی اجر نخوزان مو محروم کوئی گا فلما كانت الرابعه بيج سدور شپي پاتي شوي سوي مش بده شپي اجتماع لم يقم بنا نبي اي امام تيرا نكره تردي چې د شپې درې وې سپاتي شو غراونه وته فلما كانت الثالثه نبي چې درې پاتي شوي سوي مده وس ويجتمع جمع اهله ونساءه والناس نو ټول اخپل کورنی امرا جمع کرد اخپل خزی امرا جمع کرد او خلکم تو اللہ جمع شو فقام بنا امامتی را کرد منگتا حتی خشینا ان یفوتن الفلاح منگوی رید جیر فلاح را نلال نش تپوز دا راوی نو شو جی فلاح ستا وی السحور پیشمنی را نلال نش ثم لم یقم بنا بقیت الشهر بیا باقیش پی روناواتو رواهو ابو داود والترمیذی والنسائی وروا ابن ماجہ نحوهو دا حدیث ابو داود وام ترمیذی وام نسائی وام ابن ماجہ راوڑے دی حدیث کے دیری مسئلے ثابیتی شوی یوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوش پی ممتی ورکڑی دا دری او اگر دریش پی کمی کمی دی
دریشتمه پنځشتمه وویشتمه. نو بله مسله ته ثابته شوه چې دا تاق شپې دي، او په دې کې څه راځي؟ ليلة القدر. بله مسله ته ثابته شوه چې د ویشتمه کې دا ټول لجمع کړو او بیا د هغه پیشمني پورې لګیا. وجه دا ده چې اکثر علماء دا رای ده، بلکه بعض صحابه کرام په قسم خوړو چې ویشتمه د څه شپه ده؟ د ليلة القدر شپه ده. نو ځکه به په دغه شپه بیا مونځ وباید کړو. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دی کړی دا مونځ، ولې نه دی کړی؟ هغه اولنی حدیث کې مسله تیره شوه چې فرض نه شي. ګوره دا حدیثونه، ګوره دا یو بل وضاحت کوي، ځکه د عوام اکثر یا کم علمه طالبان چې کمی او په علم کې وګټي درجې ته نه رسېدلي، دوی چې یو حدیث ووایي بس ټولې مسلې به د هغې نه ثابتوي چې کومه دې کې نه هغه رد کوي. کله چې انسان د حدیثونو مطالعه وکړي په یو غټه سطحه باندې او د حدیثونو راجمع کړي، نو ټولې مسلې به واضحه شي. اوس هغه حدیث کې صرف دا و چې درې شپې کړي یا شپه دوه، دلته ښه واضحه راغلي چې څو شپې دي، درې دي، دغه شپو تعیین وموشو او څومره څومره مونځ یې کړی هغه یې پته ولګېده. اوله شپه باندې څومره کړی؟ درېمه حصه. په دویمه شپه نیمه، او په درېمه شپه لمنډې تاجرو ته خبره ورسوه ټوله شپه. وعن عائشة رضي الله عنها، عائشة رضي الله عنها وي فقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو شپوی ما سرو خو بیامی ورکو مندو نو فیدہ هو بالبقین، اگر بقی مقبریت تلو تا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عادتو اگر بتو مقبری والا پارا بے دعا گانی وقتی. نو عائشہ رضی اللہ عنہ رووتو ویرے دا بہر تا رووتو جی کوری چرد تلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علیہ مخیل راگ و تیوی اکنتی تخافینا أن يحيف الله عليك ورسوله، أن يحيف الله عليك ورسوله. تيريج دينك شيء الله بتأسر الظلم وكي هذا الله بيغمبر تري سروتي وما تيجننا يا رسول الله إني ظننت أنك أتيت بعض نسائك زما دا قمانك استنور ببيانه بس تلي ذكر بس روته أتوبتنا ويتمقبرية تلي مدرس زنانو فطرت تی داوس نبوی کور دی والتم زنانا دیو بلنا پا غیرت کی رازی او چاچی دو دری سلور ودو نکڑی دا گوی با تجربی کمچی یو ودو والی دی اگری بانا سی دا خبری ہو ری او دا کمو چی نشتی یا ہو اسی خاندی را خاندی ہو چی دا چاچی دو دری سلور و دنیا اگوی تا پتا جی معمولی رکی اگا اخز و تا بد گوری جی کسی دی بیا خواتا لیو غریب او دسماتی لی باتروم تا نیشت لینو جی او دسماتی لی شپی پاسی وی اگا پسی مرا پاسی دلی چی دی پدی منز کی چر تا ورا ری. نو دا دی خزو دیو بل سردی سی دا دا غیرت معامل دا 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 خزو طبیعت تی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوئے ان اللہ تعالی ينزل لیلت النصف من شعبان الى السماء الدنیا. اللہوی دا شعبان پا نیما، یعنی شعبان پا میشکی جکل پر اللہ سمی دا غیب پشپا باندی اللہ دا دنیا اسمان تراکوزی. مسئلہ دا رمضان روانا و مولف فکر کم زی مسئلہ روانا شعبان دا لریزینا بگی بری مسئلہ روانا اللہ علم دا قبل دا سوچو چی راشد رمضان دا شپی مبارک شپی دی فضیلت روان دا جو دی و بل شپی فضیلت بکم منز کے بیان کن چی آقا شپا دا سدا دا نیمی دا شعبان وی چی اللہ را کزیگی پا دا شپا باندی دا دنیا اسمان تا فیغفر لی اکثر من عدد شعر غنم کلب. اللہ را کزیگی دنیا اسمان تا و دمر خلکو تا بخانه کئی
لکه د کلب قبیله د یو قبیله وه د هغوی سره چې څومره ګډې بیزې دي په هغې له پاسه چې کوم ویښته دي د هغې نه زیاتو خلکو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې الله بخانه کوي. دا حدیث امام ترمذی راوړی دی. یو روایت کې حدیث راځي ممن استحق النار، هغه خلک بخي چې هغه د جهنم حق دی. امام ترمذی پخپله وایي سمعت محمدا، ما د محمد نه دا خبره اورېدلې ده. محمد نه مراد امام الدنيا في الحديث سوكته محمد بن اسماعيل البخاري ويغبدا حديث كم زوري كو او جاغي كم زوري كي دي چاپلار بي چاپلار بي سيك دلته يو مسئله يا دكاي د شعبان د میاشتي د دي منزنيش بي هيس فضیلت په صحیح حدیث کې نه راغلی. صرف یو حدیث دی چې بعض علماء صحیح کوي، بعض وی د دې سندونه ډېر دي، او هغه ده چې الله په دغه شپه باندې بخانه کوي سوای دوو کسانو ته نه کوي. څوک څوک؟ مشرک ته نه کوي، او چې له خپل مسلمان ورور سره ورانی دوی ته بخانه نه کوي. بس دا یو حدیث دی، خو دا ما تاسو چې بعض علماء صحیح کوي بس ګوره دیتم ضعیف وای، اکم چې پکې صحیح دی اکم داسې مضبوط صحیح نه دی، خو بیا هم دې ته دا یو پکې بیا هم سړی بیانولی شي. زموږ په ملکونو کې او د بدعتیان چې د دې شپې خاص اهتمام کوي د شعبان د نیمه په نیمه چې پنځلسمه چې کومه ده د دې شپې له ټوله شپه ولاړې تهجد کوي او د ورځې روژه نیسي او خپل خپلوان را جمع کوي او ورونه پکې بلوي او خیراتونه پکې کوي. دا ټول بدعت او خرافات دي، ټول بدعت او خرافات دي. ها الا دا چې یو سړی عادت یې هره شپه تهجد کوي، دغه شپه دي کوي روژه نیوه، دې سوچ نه و چې یاره د پنځلسم شعبان دي، هسې روژې نیسي. ولې نیسي؟ خو خاص فضیلت د دې شپې او د دې ورځې نشته. صرف هغه یو حدیث ما تاسو وی چې بعض علما یې صحیح کوي، نو دا حدیث سندن کمزوری دی. وعن زيد بن ثابت رضي الله عن زيد بن ثابت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړی ده، صلاة المرء في بيته افضل من صلاته في مسجده هذا الا المكتوبه. دی سړی مونږ په کور کې غوره دی زما د دې جمعات نه په مونږ کولو کې زما دا هغه منځنه غوره دی چې زما په دې جمعات کې وکړي. د یو سړي په کور کې مونځ غوره دی د هغه منځنه چې زما په جومات کې وکړي، یعنې مسجد نبوي نه غوره دی ښه الا المکتوبه، سوا د فرض منځنه. فرض مونځ خو به کوي بیا هلته، خو نفلي به کوم ځای کې؟ کور کې. رواه ابو داود والترمذي. داسې حدیث مخکې تیر شو، موږ هلته مسله ثابته کړه یا واضحه کړه چې ولې داسې وایي. دا حدیث ولې راوړو؟ الفصل الثالث کې حدیث دی عن عبد الرحمن بن عبد القاري، ده تابعي ده ويجي خرجت مع عمر بن الخطاب ليلة إلى المسجد ويزد عمر بن الخطاب رضي الله عنه يشب جمات توتما فإذا الناس أوزاع متفرقون، مداخلك كل جدا جدا ولا رب جماتك لك سنت مالك سات مخيو. يصلي الرجل لنفسه سوك ولا لزان لمنسك، ويصلي الرجل فيصلي بصلاته الرهط، او سوک لگیا دے منز کی شاعتا بس یو سوک سان ولال. فقال عمر، نو عمر دوی، انی لو جمعت هؤلاء على قارئ واحد لکان امثل. کچھتا داخل اگزم پا یو قاری باندی را جمع کم نو خبا نی نو بس ارادے اکڑا فجمعهم على عبی بن کعب، تو را جمع کرو پا عبی بن کعب رضی اللہ عنہ بان. وجدہ چی عبی بن کعب رضی اللہ عنہ فضیلت را غلی چی قرآن کلا دل دیر مہارت ورکڑا، نو آگا امام کو بيوجي يشبز روتم ثم خرجت معه ليلة أخرى بابلش برالم والناس يصلون بصلاة قارئهم أو تو خلق بوبي بن كعب بس ولا رشات. نو عمر ويجي نعمة البدعة هذه، داوس خيستة بدعتي، داوس كم بدعتي خيستة ديزي كي بدتيات سمدس خوشالش من غتيجي جدال فازوري وقروي بدعاتك خب بدعاتو مشتوي. دلت بدعتنا مراد لغوي بدعتي،
شرعی بدعت نه دی په شرع کې بدعت څه ته وایي بدعت څه تعریف ته محسوس پیری کړی په دین کې یو کار په دین کې یو کار راویسته د عبادت بنید چې د هغې څه اصل نه وي نو دا کار هغه بدعت دی تاسو وایي اصل شتي اصل کوم ځای کې و پیغمبر صلی الله علیه وسلم درې شپې کړي دي نو خوشحالی گی دینا بیدت یاد چیرو دا عمر بیدعات کرده نا عمر رضی اللہ بیدعات پا معنی لغتو یعنی نوے کار میں ہوکو آگا پا خپل خلافت کی دا نوے کار ہوکو تکی چی مخی حدیث تیر شو چیر ابو بکر پا خلافت کی دا نو بیا عمر بن خطاب پا خلافت کی تقریبا یو کال دیسی ندی شو او بیدا کار ہوکو نوی نوے کار میں ہوکو خوش شرعی بیدعات تی دا پا شرع کی دا بیدعات تی نه دی ولې ځکه چې د کار بنیاد هغه شتي اصل شتي نو چې د یو کار اصلي او بیا ورک شي هغه کار او تا هغه کار را ژوندی کې نو دا ناروا دي که روا دي روا دي بیا وي والتي تنامون عنها افضل من التي تقومون وي د کوم مانځه نه چې تاسو اوده کېږئ هغه د هغه موز نه غوره دی کوم چې تاسو کوئ یا یریدو آخر اللیل دشپی آخرنی برخی دی وکان الناسو یقومون اوله خلقو با دشپی پاولنی برخی کی موسکو رواه البخاری دا حدیث امام بخاری را وڑے حدیث مطلب شو مطلب دا دید آده دو مطلب دی یا خو امیر المؤمنین عمر بن خطاب داوی وی تاسو چی دلتا تراویو کئی بیالار شی کور تا اوده شی آل تا بیزن لمنزون نکوی نا اگر کم موز دی چیتا سو دکیگی یا گوره دینا گوره دی سم گوره دی دکی چاید شپی پاخر نی برخه کی دی نو مو دکیگی کور کم زن لمنز کو یو مطلبی داشو دوی مطلبی دا دی چیتا سو لیل تا منزو که بیلار شی اوده شی نا گوره موز دینا پایتی شی چای دینا گوره دی نو مطلب داشو چیتا تراوی لگی لیت کئی تراوی سکی لگی لیت کئی دا حدیث امام بخاری روڑے وعن السائب ابن یزید سائب ابن یزید وی امر عمر ابی ابن کعب ابی ابن کعب و تمیمن الداری عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ابی ابن کعب او تمیم الداری رضی اللہ عنہما دیدوانو تا امرو کو ان یقوما للناس فی رمضان چی دوی دی دخل کو امامتی کی پسکی پروجہ کی دا وورا بی احدى عشرة رکع امامتی با دا سو رکعتو ورکی یولسو نو دا پا صحیح سند سر دا عمر رضی اللہ عنہ ندی ثابت چاگا خلق را جمع کری دی پا شلو رکعتو بلکہ خلق را جمع کری بسو پا یولسو رکعتو او دا سنت طریقہ دا بلا مسئلہ دا شو چی دیو جمعات دا پار دو امامان سی دی رواج دو امامان شو کن فکان القارئ یقرأ بالمئین نو قاریان قاریان دا دو دی کن ابی بن کعب و تمیم الداری دیدوانو با آغا سورتو نوی چاہی که سلسل آیتو نوی حتی کننا نعتمد علی العصا من طول القیام نو دوم را اوگد موز بو چی منگو پا امسا بانی دڑا لگا ولی وا امسا با مدیسی نوولی وا چی راون اولیگو فما کننا ننصرف الا فی فروع الفجر بس منگ چی با دی جماعت نراوتو جو سار تبلک تیم پاتیو رواهو مالک دا حدیث من مالک موطا کراوڑے صحیح حدیث دی خیلیم دی تراوی دیسی شل رکاتا و دیر شکاتا کواو گرز گروز دی جوڑ کری اترکات تراویی دلتا گورا او سمر اگ دیری چی صحابہ کرامو پا امسا بٹیکو لگو او چی راوتیو بنو سی چلبو سہر بنیج دیو دیتا تراویی ہوئی وعن الاعرج اعرج دا تابعی دے پلنم عبد الرحمن دے ابن حرمز ویچی ما ادرکنا الناس إلا وهم يلعنون الكفرة في رمضان ومن خلق ندي من دلي مغرب دي باني چه پروجك بي بكافران وباني لعنتو نبي خيري بي وتكولي بس كي بقنوت كي لا خيري بي وتبس كولي بقنوت كي بي كولي بدعاك
وكان القارئ يقرأ سورة البقرة في 8 ركعات أو قارئ سورة البقرة بأتو ركعاتو كي سورة البقرة تقريبا 2.5 سيباري نو بأتو ركعاتو كي بسو سيباري 2.5 دي ترأيو. فإذا قام بها 12 ركعة نكلنا كلا بيت 12 ركعاتو كي ختم كو قاريان وبكر سورة البقرة بسورة كاتو كي ختم كرا فدول سكي رأى الناس أنه قد خفف خلق بوير ومنزي لندوكو إمام مالك ده حديث روڑه ولي لندوكو حالانك سورة البقرة دي كم ختم شو هي كم ختم شو ها آج دي كي ركاتو ندير شو سلو ركات ندير شو نو قرد سشو کم شو اتو ركاتو كي قرد دير دي خد دين ابلا مسلم ثابت شوه منگوی چی اترکات دا سنت طریقہ دا ویتر سر یولس خو زیادت پیسے دے جائز دے دیجن ثابتی کی زیادت او کنوی دولس بے وکلو نکہ سوک دا یولس رکاتو نزیاد منز کئی اگو سر با جگڑا نکی ہنکہ دیووی چی دا شل رکات منگ چکو یا دا دیر چکو یا دا سلویر چکو دا سنت تی نبی اگو سر باس کو لگی چی سنتو کی ہونے دی ثابت خو جائز دی. وعن عبد الله بن ابي بكر عبد الله رحمه الله ده بوڑ کتابینو کی دے دا ابو بکر زوی ابو بکر نم دے محمد بن عمرو خبر پلار نے دا خبر نقل کیو زما پلار دا ویلو چی کنا ننصرف فی رمضان من القیام من چی بکل پر رمضان کی دا تراون فارغ شو فنستعجل الخدم بالطعام مخافة فوت السحور نو منگ بید اخبرو خادمانو توی تادی کوی تادی کوی پیشمنی در تیم رانا لارنش یہ روایت کی رازی مخافة الفجر سحر دا بانگ ربانی ونو دا سی ترابی ویداوی سلف صالحینو دا منحج دے امام مالک دا حدیث روڑ اچھی ننس با دی سلف صالحینو کی سوکیو دا ترابی لی دلے ویدا خڑاوی پلسو منٹو کی شل رکات پپاو سات کی شل رکات دور اتر رکاتا اوی چی منگ بکور ترالو تادیمم کولا خادمانو تو بھی زرکوی جو رہا پیش مدر انا لارنش سار بانگ ونوی وانا عائشت رضی اللہ وانا عائش رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ماتوی چی حل تدرین ما هذه اللیلہ تا تدا پتا جدر سش پدا یعنی لیلت النصف من شعبان بیدہ شعبان مسئلہ راولا شعبان پی اللہ سمی شپچی دا وی ما ہوتی چی رسول اللہ ولی دی کسی چل لے وی ما تیوی چی فیہا پا دی کی دادی ان یکتب کل مولود من بنی آدم فی هذه السنہ پا دی کال کی چی سمر انسانان پیدا کی گی اگلی کلے کی گی وفیہا ان یکتب کل حالک من بنی آدم فی هذه السنہ پا دی کال کے چھو پا انسانانو کی سوک مری اگلی کلے کی وفیہا ترفع اعمالوہم او پا دی کے دوی اعمال برخی جی وفیہا تنزل ارزاقوہم او پا دی کے دوی انسانانو رزق کتز مکی ترازی اموتی چھو یا رسول اللہ ما من احد يدخل الجنة الا برحمت اللہ تعالی یا رسول اللہ جنت تے یعنی سوک پا خپل عمل نیشی ننواتی اللہ پا رحمت بزی وما تويتي ما من أحد يدخل الجنة إلا برحمة الله تعالى أو جنت تتلو كده لازم دي جلّا بتابن دي رحمه كي سوء بخبل عمل نشيت لازم كسا عمل دري بيري وي پیغمبر دا خبره وكلا وما تويتي ولا أنت يا رسول الله تم نشيت لي بخبل عمل وي بدي خبل سري لاز كيخ وما تويتي ولا أنا زم نشيت لي إلا أن يتغمدني الله منه برحمتي مگر دا جلّا ربن رحمه كي بيام الزمان دری پیری دا خبر اکڑا رواہ البیحقی فی الدعوات الكبیر دا روایت من بیحقی روڑے محدثین وی ددی سنت انتہائی کم زورے دے ہاں خدا مسئلہ دا بل حدیث ثابت دا صحیح حدیث کون مسئلہ چی انسان پا خپل عمل جنت تنیشت لے دا اللہ پا رحمت بزی دا صحیح حدیث ثابت دا بل زکے خود دی حدیث سنت کم زورے
نو د دې شعبان د نیمې دا کم فضیلت چې پکې راغلی دا کمزور ہے. وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه ابي موسى الاشعري رضي الله عنه وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، ان الله ليطلع في ليله النصف من شعبان، د شعبان د پلسمې په شپه باندې الله راخکاره شي، فيغفر لجميع خلقه خپل ټول مخلوق بخي الا لمشرك او مشاح، سوى د مشرکنا او مشاح چې خپل روح سره ورانی. امام ابن ماجد روایت راوړی، دا سند کمزور ہے کو په صحیح سند سره دا حدیث ثابت چې متو سره ښاد مخ کی وي، او دا حدیث امام احمد بن حنبل رحم الله ام راوړی کو پای کی دي سیدی چې سوې دو کسان نه چلې نه بخي، یو مشاحن چې خپل روح سره ورانی، او دویم وقاتل نفس چې خپل ځان وجلی، او دا حدیث هم سند کمزور ہے. وعن علي رضي الله عنه، علي رضي الله عنه وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره وکړه، اذا كانت ليله النصف من شعبان، کله چې د شعبان د پنځلسمې د شپې، فقوموا ليلها بدغه شپه تهجد کوي، وصوموا يومها وبدغه ورځ روژه نیسي، فان الله ينزل فيها لغروب الشمس الى السماء الدنيا، الله بدغه ورځ چې کله نور ډوبېږي نو د دنیا د اسمان ته راکوزېږي، فيقول نداوي الا من مستغفر فاغفر له، څوک شتي بخانه غواړي چې وی بخم، الا مسترزق فارزقه، څوک رزق غواړي چې ول ورکم، الا مبتلا فاعافيه، څوک شتي په مصیبت کې نښته لري چې مصیبت تې لرې کړم، الا کذا الا کذا، و ډېرې خبرې دي، حتى يطلع الفجر، تر دې چې سره وخېږي سحر. امام ابن ماجه دا حدیث راوړی دی او دام سندا کمزوری دی. نو د شعبان د پنځلسمې په فضیلت په باره کې صحیح حدیث نشته، نه د ورځې او نه د شپې، نو په دې کې به خاص عبادت نه کیږي الا ما تاسو ته وایي چې یو حدیث دی چې بعض علما یې صحیح کوي. کوم یو؟ چې الله په دغه ورځ بخانه کوي یا په دغه شپه ټولو مسلمانانو ته مگر مشرک ته، او یو چې د خپل مسلمان سره یې ورانوي. والله اعلم. په دې سره دا باب اختتام ته ورسېدو او دا درس هم اختتام ته ورسېدو. حالانکه نن درې څلور ورځو نه زما طبیعت برابر نه دی، سه لږ ټیک نه یم. نن مې اراده منځ کې داسې کړې وه چې درس نه کوم، خو بیا مې د درس دې فضیلت ته وکتو او درس سره محبت او ستاسو شوق او رغبت او کوم ملګري چې دا درس ګوري او اوري نو د هغې د لاسه بیا ما وي چې نه دا درس کوم. الحمدلله چې درس په خیر خیر سره وشو، دغه باب ختم شو. انشاءالله په روان درس کې به باب صلاة الضحى شروع کو، د صلاة الضحى مسائل، او باقي پسې بیا دي باب التطوع نفلي منز، بیا صلاة التسبيح، دا ټولې مسئلې انشاءالله په روان درسونه کې به بیانو. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.